اکثر بری جماعت کې بری مخکې سب کې چې ناسې اکثر دا منافقین دا صحیح او خاص کر دا سپینګیري نه دا خو د ګوتو منافقین صحیح مشر ته به چې ولې سخ لاړې په جماعت کې امام د دې سپینګیرو د لاسه تنګي دا غرمیږي لکه دا وار راوړې سپی په شان ومه به شروع کړي زه یم چې زوړ پنډه دی در سره یې که نه کپرۍ ولې غار کې دا سپینګیري د جومات نه ټول اوټ کړي د ده په کور کې د دې ملا او مفتي په کور کې پلار نشته چې دا بوډاګانو ته منافقان وای دا ورته وار راوړې سپی وای دی د خپل پلار نه دا مفتي د خپل نیکه نه د خپل تره نه د خپل سخر نه د خپل ماما نه د ګاونډ د سپینګیرو نه شرمېږي چې دوی ته منافقان وای د له حیا نه ورسي د چا نه پیدا دی د کاڼي نه پیدا دی د بوټي ونې نه پیدا دی د پلاران نه لري خو یا به ژوندي وي یا به مړه وي د مړو ژوندو نه د له حیا نه ورځي الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على محمد وآله وأصحابه أجمعين اما بعد قدرمنو معززو مسلمانانو کتونکو اوریدونکو د یو څو ورځو نه د یو ویډیو کلیپ یو بیان هغه په دې فیسبوک باندې ډیر زیات چلیږي او خلک یې اوري او ګوري یو ملا یو مفتی چې هغه ته د ملا او د مفتی نوم ویل هم د عالم د علم د مدرسې د جومات توهین او سپکاوی دی خو په نوم باندې او په نوم ملا او مفتی دی هغه د جمعې په تقریر کې او په مسجد کې او په منبر رسول باندې ولاړ او زمونږ د امت د سپینګیرو د پلارانو د نیکونو او د نیکانو خلکو توهین سپکاوی بې عزتي چې څومره د هغه الفاظ د دې کړې ده دغه سپینګیرو ته دغه مشرانو ته دې بوډاګانو ته دې سپین سرو میندو ته هغه منافقان ویلي دي او داسې الفاظ یې ویلي دي چې زما په دې خوله نه راځي وایي دا بوډاګان او سپینګیري د هغه د دې ګنده زبان مطابق وایي دا هغه سپي دي او سپی دي چې وارې راوړئ او غړمبېږي او بیا وایي چې په پنځه ډزې ټوپک باندې د دوی دا سرونه بغرۍ شي عزتمندو دغه سړي دا په نوم باندې چې ملا او مفتی دی د جومات توهین یې کړی دی د جومات تقدس یې د خپو د لاندې د منبر رسول توهین ګستاخي بېادبي ده کړې ده زمونږ د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه هیڅ چرې په زندګۍ کې بد الفاظ کنزلي نه دي نقل ما کان رسول الله فاحشا ولا متفحشا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه خپله بې حیا خبرې کولې او نه د بل چا اورېدلې او نه د چا خوښولې خو خلک وایي عرب وایي څنګه چې لوښی همغه شانتې تی شیز تویږي او زمونږ او ستاسو پښتانه یو متل کوي څنګه چې ځنګلي همغه شانتې ځناوري څنګه چې د دې ملا او مفتی زړه ناولی دی ګنده دی د کنزلو د بېادبۍ نه ډک دی نو دا ژبه دا خو د دې زړه دکان دی او دا ژبه د هغې چابي ده نو په دې چابۍ موږ ته پته ولګېدله چې دی دننه ډېر ناولی او ګنده دی دی دننه ډېر بېکاره دی سخا دی ډېران دی د ډېران نه هم بتر دی ولې هغه چاته دی منافقان وایي سپینګیرو بوډاګانو ته چې چاله د الله رب العالمین نه حیا ورځي او الله له د هغوی نه حیا ورځي زه تاسو سره ډېرې خبرې نه کوم یو حدیث درته دا ویم چې نبی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي که څوک د الله عزت کول غواړي د الله تعظیم کوي د الله بړایي په زړه کې راولي او د الله نه یریږي او الله مني نو ان من اجلال الله اکرام ذي الشیبة المسلم د مسلمان سپینګیري بوډا او د سپینسري د دې بوډاګانو د قدر وکړي لکه د الله چې عزت وکړه د الله قدر وکړه
او د الله لویوالی د ده په زړه کې دی. دویم حدیث نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي البرکة عند الاکابر، برکتونه خیرونه دا خو د مشرانو سپینګیرو بوډاګانو سره. دا تجربه شوی خبره ده، تاسو ټول په دې پوهیږئ چې د کم کور نه سپینګیري بوډاګان مشران پلاران او میندې نیا نیکونه لاړ شي، هغه کور بې برکته شي، هغه خلک خواره واره شي، هغه کور تس نس شي، هغه کور دړې وړې شي، هغه کور کې بې برکتي راشي. او یو بل حدیث کې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي وی الله رب العالمین فرمایي مال د سپینګیري سړي نه، د بوډا نه، د زبرګ نه، د سپین سري نه مال حیا راځي. بوډاګان او سپینګیري چې په کوم علاقو کې وي الله هلته عذابونه نه راولي، الله د هغوی نه شرمیږي، الله له حیا ورځي، الله یې خیال ساتي، الله عزت ساتي. او دا بې عزته، دا سپک، دا بې ادبه مولا او مفتي دله د سپینګیرو نه حیا نه ورځي، دله د سکول د کالج د سټوډنټانو نه، د بسونو، د ډاټسنو، د گاړو، د کلینډرانو، د عامو خلکو نه هم دی وغورځېده. سټوډنټ د کالج د یونیورسټۍ موږ ډېر لیدلي دي راپاسېږي سپینګیري ته خپل سیټ پرېږدي، یو کلینډر سپینګیري له قدر او عزت ورکوي، خو دا مولا او مفتي نه ورکوي. زموږ دا مشران، زموږ پلاران، زموږ سپینګیري، زموږ نیکونه هغې ګرځي، هغې د دې ځوانانو هغه عزت بیانوي. پلانکي ځای کې ودرېدلم خلکو مې داسې قدر وکړ چې بابا دلته کښېنه، بابا دلته کښېنه. خو دا بې حیا انسان، دا بې شرمه انسان نه شرمېږي. او بله خبره، د ده په کور کې د دې مولا او مفتي په کور کې پلار نشته چې دا بوډاګانو ته منافقان وي، دا ورته وار راوړي سپی وي. دی د خپل پلار نه، دا مفتي د خپل نیکه نه، د خپل تره نه، د خپل سخر نه، د خپل ماما نه، د ګاونډ د سپینګیرو نه شرمیږي چې دوی ته منافقان وي، د له حیا نه ورځي. دی د چا نه پیدا دی؟ د کاڼي نه پیدا دی، د بوټي ونې نه پیدا دی. دی پلاران نه لري، خو یا به ژوندي وي یا به مړه وي. د مړو ژوندو نه د له حیا نه ورځي. موږ خو د هغه نبي امتیان یو، محمد صلی الله علیه و آله وسلم په لاره روانو، یو بوډۍ زنانه ودرو، ولاړ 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 ډېر ساعته پورې ودرولو، خو د الله نبی علیه السلام هغې ته ودرېده او د هغې خبره یې واورېدله. ولې؟ سپینګیرو له، سپین سرو له، بوډاګانو له، بوډۍ له، نیاګانو له، نیکونو له د الله رب العالمین له دوی نه حیا ورځي. ځکه رسول الله علیه الصلاة والسلام قدر کوي، عزت کوي چې دی د څه نه پیدا دی، دا خپله سپک دی، دا خپله بې عزته دی، دا خپله بې ادبه انسان دی. عزتمندو دا خلک وپېژنئ، دا په تش په نامه باندې مولیان دي، تش په نومونو باندې مفتیان. دا د مفتي ټایټل، د مولا ټایټل ځان سره ځکه لګئ چې عوامو کې وچلېږي او د خلکو نه لوټ مار وکړي. دا خو هغه کس چې د ویلو چې پټرول 500 ته ورسي او 1000 ته ورسي، پروا مې پې نشته. ځکه دې پروا نشته، مقتدیان دي ګاډی درکوي، پټرول درته اچوي او تا په اوږو باندې ګرځئ. په کور کې چې ښه څه پاخه کې تا کری درلیږي، ستا په ګرانۍ څه پروا ده؟ سخاتونه خوري، الواګانې خوري، په قسمه قسمه پروګرامونو کې د خلکو نه پیسې وې، ستا په ګرانۍ څه پروا راځي؟ تا له زور څه درکوي؟ داسې خلک د امت خاینان دي. دا الحمدلله د دې موبایل او د دې کیمرو، د دې سوشل میډیا، فیسبوک، یوټیوب، واتساپ، انسټاګرام او داسې نور آلاتو د وجې نه تاسو دا ګڼکپان دوکماران مولیان وپېژندل. د هغه مولیانو د دوی یو مولا، د دوی یو مفتي ولې نه ویلي؟ چېرې ما شیخ عبدالقادر جیلاني صاحب او امام ابو حنیفه صاحب دا ما په ویښه لیدلی دي. د هغه مولیان دي، د دوی مفتي نه ویلي چې وایي تاسو بلاول لیدلی د پیپل پارټۍ هغه چیرمین یادوي، وایي هغه ته ستاسو اودس ماتېږي که نه؟ وایي مخکې مور ته د خلکو اودس ماتېده، اوس وایي د زوی ته بلاول ته د خلکو اودس ماتېږي. بلاول دې لیدلی دی، اودس دې ورته ماتېږي او که نه؟ وایه خبره کوه که نه؟ بلاول دې لیدلی دی، اول یې مور ته د خلکو اودس ماتېدو شي، پلار زوی ته د خلکو اودس ماتېږي.
و تاله د دې ګیرې نه د دې پټکي نه شرم او حیا نه درځي بې عزته سپک انسانه د اودس ماتېدل هلکانو ته دا د کم قوم عمل و د عمل د قوم لوط نه و الله پې کاڼي راونه ورول دا د ګرمۍ اور چې راښکته دی دا مهنګایي د عذابونه دا د دې خلکو د وجه دوی خو لواطت ته لارې کولاوئ خلکو ته شوق او جذبه په زړونو کې د لواطت ورچئ چې پلانکي ته مودس ماتېږي که نه ماتېږي د هغه مولیان او مفتیان او ګڼکپانو چې په بورډونو باندې د الله رب العالمین د عرش نقشې جوړې نه کړې چې الله نعوذ بالله دلته او دلته او دلته د هغه مولیانو او ګڼکپانو چې خلکو ته ویلې چې خاوند په امریکا کې او ښځې په پاکستان کې او په کلونو یو بل سره میلاو نشي او ملاقات ونشي او 20 کاله یو بل ونه ویني او د ښځې ماشوم او بچی پیدا شي وایي په امریکا کې چې کوم پلار دی دا به د هغه نه حسابي دا زنا ته لار اوارول نه دي دا زنا ته دعوت نه دی دا بدکاریو ته لارې کولاول نه دي دا دقه مولیان دي دا وپېژنئ په پټکو باندې په چغو او په چپنو باندې او په غټو جامو باندې او په غټو امساګانو باندې په دې باندې مدوکه کېږي عزتمندو او الحمدلله مونږ ګورو تاسو عوامو فیصله وکړه تاسو دا مولیان رد کړل تاسو ریجکټ کړل تاسو وغورځول تاسو اوس نه منئ د خپل فین فالور د زیاتولو دپاره د شهرت دپاره د بوډا بېعزتي کوه په منبر رسول په جومات کې خلکو ته عوامو ته د لګان وایه انټرنیشنل د لګان بېعزته ورته وایه سپک ورته وایه او دا کنځلې ورته کوه ولې چې دا ثاني بجلیګر دی مولانا بجلیګر صاحب دی الله وبخي هغه یو غیرتي انسان و ته هغه ته نشي رسېدلی ستا مثال داسې دی لکه یو سړی و هغه چا نه تپوس وکړو چې زه ځان مشهورول غواړم نو هغه کس ورته وویل چې ځان مشهورې په غټ جامع مسجد کې د جمعې په ورځ د ټولو خلکو په مخ کې لمنه په شا باندې راواړوه او غټ اودس مات که قضای حاجت په جومات کې وکړه نو ټول خلک به دې وپېژني هغه هم دغه کار وکړه بیا به خلکو ویل دا هغه سړی دی چې جومات کې ګندګي کړې وه دا مفتي او مولا په جومات کې ګندګي کوي په جومات کې کنځلې کوي په جومات کې چې دی سپینګیري او بوډاګان بېعزته کوي او د اول صف خلک په اول صف خو 3 ځله نبي علیه السلام د رحم دعا ورته کړې د رحمتونه ورېږي د هغه بوډاګانو سپینګیرو ته منافقان وایي د چا د وجې نه چې الله عذابونه رالیږي دا د دعا خزانې او ډېرې دي دوی خو دعاګانې کوي مونږ ته د مونږ سره خو د دې سپینګیرو بوډاګانو پلارانو میندې نیاګانو نیکونو دعاګانې را سره دي ته د چا ازار والی او ای سپینګیرو ای بوډاګانو ای پلارانو ای نیکونو ای زبرګانو ستاسو د سپینو ګیرو نه قربان شم انشاءالله ستاسو ازار به دا مولا وی دا مولا به ستاسو خیرې وی دا به الله ذلیله کی دا به سپک شي د دنه به د دې خبرې تپوس وشي زه ارباب حکومت بالخصوص د دې صوبې حکومت ته او بیا د هغه علاقې د دیر ډي پی او او د هغې کمیشنر او چې څومره افسران دي هغوی ته دا وایم چې ستاسو په کورونو کې پلاران شته تاسو په کورونو کې نیکونه شته دی یا به هم نیکونه مړی یا به ژوندي تاسو هم ترونه ماماګان لرئ سپینګیري لرئ د دې سپینګیرو تپوس زه به هم کوم او ته به هم کې د یوازې د خپل پلار او نیکه بېعزتي نه ده کړې بلکې زمونږ د ټولو مسلمانانو د پلارانو د سپینګیرو د نیکونو بېعزتي کړې ده اول صف کې خو همدغه خلک ودرېږي موږ ځوانان خو ګناهګار یو موږ اول صف ته چېرته تللی شو چې زمونږ پلارانو نیکونه په اول صف کې ولاړ دي د هغوی بېعزتي وکړه د هغوی سپکاوی وکړه هغه هم ترې خلاص نه شولو هغې هم د جومات نه منې کړه وایي جومات کې وایي مه راپرېږدئ او په دې سر یې وویلی چې جومات ترې خالي شي و بې حیا او سپک انسانه تا له حیا نه درځي دا خلک دا پاک مخلوق کم مخلوق نه چې الله له حیا ورځي الله ته شرمېږي خو ته بې شرمه انسان ته نه شرمېږي نو دا هغه خلک دي عزتمندو چې دوی د عالم دوی د سپینګیري دوی د جومات د منبر د دې توهین او سپکاوی کوي بیا هم دا خبره کوم حکومت ته هم د ده نه تپوس وکړي ځکه د هر چا په کور کې پلار شته بابا شته ابۍ شته نیکه شته او نیا شته ادې شته دا زموږ په کورونو کې شته دی موږ پرې خفه کېږو د داسې خلکو موږ جواب هم نه کوو او نه د هرې خبرې موږ پوښتنه کوو خو زړه مې دردېدلی و په سپینګیرو خفه ومه په بوډاګانو خفه ومه او دا غم را سره و چې الله مکه
د داسې خلکو د بیانونو د وجې نه هسې نه زموږ د دې امت د سپینګیرو زموږ د پلارانو د نیکونو د دې بوډاګانو توهین شروع نشي، سپکاوی شروع نشي. څوک به ولې بیا په ګاډي کې ځای نه ورکوي، وایي به پلانکي براینا مفتي ویلی دي چې دا خو منافقان دي. نو دا درد زم سپینګیري لرم او تاسو هم لرئ. د دغه درد د وجې نه که نه دغه سړی نه په جواب ارزي او نه د جواب لایق دی، د خوله د زبان دومره ناولې او ګنده دی چې دی د جواب لایق نه دی. دی مکمل ډیران دی. خو دومره ده چې زه د سپینګیرو چاله چې الله له حیا ورځي، د چا چې دعا قبلیږي او د چا عزت چې د الله عزت دی، د چا په عزت چې الله خوشحالیږي، نو ما د دوی دپاره دا خبرې ځکه وکړې چې ما نه په دې الله خوشحاله شي. زه د سپینګیرو د بوډاګانو د دې پلارانو د دې نیکونو هر سپینګیری چې هر ځای کې دی موږ د دوی په دعاګانو روان یو او د دوی په عزت به الله موږ له اجر راکوي. اقول قولي هذا واستغفر الله